تړې مشي تړې مشي اختر دې مبارک شه تیر شه اختر واخه دې وخوري چار نه واخه وخوري ته به تشه پختې ولا کې وزې دې بڑھ شه سلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام سلام علیکم اخو ورشی ڈاکٹر صاحب دې سمو ګور راځي دې پاره دې دا ولی وکړه دا ولی زہ زہ پریدا پریدا ڈاکٹر صاحب ورزی کی کړه دا ولی ڈاکٹر صاحب تاسو ته کمی ورزنه دې تستنه کړې د پچکاری نو دې تخ په نورم لاندې شوې ده دا پس جنجال وښتو ڈاکٹر صاحب په لاندې کی یقین پخدے نمبر دیاسته او نمبر خو مې هغه سه وکړه ډاکټر صاحب دا وردا نمې ټو ټیسټونه ورته کړی دي ها دا وردا ټو ټیسټونه وکړه نو دې خپل څه وې ما خوستنه وته واري وا واري خو بس در بدل دې کړا نه ګوره دا څه نه دا کنه ما دې ویل ستر چې کله وره کبس کبس سره خو غزي مګي غزي و مګي راو مګي و مګي راو مګي نو خبره ختمه دا ډاکټر صاحب په مګولو مګولو ما پوسټه کې وتاړه ولې دا ما چې کړه وته پچکاری او وخت واله ما وته مزان مشه خو ځان مشه خو او ته بزان شخو زموار دی ما خو زموار خو زسی بواری ما ولې ځان شخو ډاکټر صاحب ما خو ځان ته په کور کې ځان شخه او هرڅه سره په بازار کې ځان شخه او هرڅه سره بس هرڅه خبره جدي دي چې زی زی نو ډاکټر سره ځان شخه نو دا بیا مستر مرده والا او ځان باندې سسنی ولو خبره ختمه نو اوس مشکل څه دی خبره کوه ما ملن ډر شوې دا ډاکټر صاحب په دې لاندې شوې دا شا دا ګرا چې لاندې شوې دا دا مال د لاندې کړه دا لکه دا مال د لکه خپل کار نه کوي کړه زبر ته غوړي کما زبر ته غوړي کما ایا وړو نو خبر ته ډاکټر صاحب په لیکل لیکل خو پندمې مې جوړ کړې دي خو ته وګوره پیسې په مبره لاړې مونږ هم دا کوم نه دا تاسو ته پیسې مونږ راوړو او تاسو په جيبونو کې دي ګوره ګوره غا د ښکارې ښا جذبته کې کما دا دا زه ډاکټر یم زه د غوایان ډاکټر نه یم زه د واګان ډاکټر نه یم او ماته دا غي په سر کې مګوره لکه خبرې په دا کا په خلوبا کې نه تخ پجګا نو ته ډاکټر زه د تاسو ګا ډاکټر پجګا کا پریدا لکه پریدا پجګا کا دا مسلمانانو رو جو سړی دی چټی په ډاکټر تشویش کو یاواله دا واره دا پیسې می پیتلی ډاکټر صاحب ورته لی بیخه یو لک روپې می پیتلی ډاکټر صاحب زړه نه مې بس یو خدای خبر دی تاسو پیسې پیسې راکو درد پکم ځکې دي درد پکم ځکې چې ریمو تو یې کم ځکې دا درد پکم ځکې دي ټول اخ په درد کې کاله نو ستنه والی په ستنه هم تاسو تا ته په دغه ځکې واله نو تو وای چې ستنه د ځکې نه د اندازه خو زما رحمت نه وري وري دا قصه بار مو باسي دا قصه بار مو باسي خپل اخلاص وبلو لالا یو سوال تک په کار د کې کاله سوار تکو دا خبر او زه ته مو باسي او زه ته ډاکټر صاحب دا خبر زه وباسه مستنه خلک دلته وي تا په ملاکی او تستنه والی دا زما مریض در په در کړی د مته ما لکونه روپې ولګولي زه تا نه پریدم ډاکټر صاحب زه خبره کوم څو روپې تاوان درکم پیسې درکم خیر دی بچی خفه دی حقيقي مساج برته ولي کوم او ورزش برته ولي کوم هغه کوا او پیسې هم درکم خبره خاطر خیر دی گزاره وکړه نه ډاکټر صاحب تا باندې نو تا باندې ریزه کوم دا خو یو زه وکړه د دې په صلاح او تا ته نور راضي ته باندې دغه کې چې دې شي کوله او دې شي ډاکټر علاج کوله نو غلط استره وله وای بس پینه چپر باندې تور داغ ملګو زه ډاکټر یم زه ګوره خدمتګارم زه د انسانانو ژوند اچھا خبره ژغورم ژوند ورکوم کوشش کوم چې انسان ښه شي دا چې ستنه خراب شوي دا بل تر ته تلی دا بل خوا ته تلی دا دا زه ملامت نه یم ملامت نه ته ډاکټر صاحب مونږ ته به ریزه کو او ډایرکټ ورته راکاګو نه دی پریدو بل کار سره نه کو زه کته باندې مونږ درې لک روپۍ لګې دي ډاکټر صاحب درې لک روپۍ کو کو مې کرو خړې دلته درې لک روپۍ ته درې لک روپۍ دا وزه ته دي تاسو کله عمر دي
سالویخ کالا سالویخ کالا عمر ده سالویخ کالا په دې خپو ګرځولې نو سالویخ کالا تیوبا سو عمر سو کالا شپېته کالا ایلا پنوس کالا تو شل کالا پاتې ته شل کالو زیات لري شي ته شل زر روپۍ شل زر روپۍ بدل کړ شل زر روپۍ نه مړ مړ سا ډاکټر صاحب په شل زر روپۍ زو چیرته روغې ګبا دې په خاطر ای نو می مو بدوي لو هم لیکلي خل لازم دا دونه بیرو بار دې مون په شرمو شرموي خیر دې سوال وکړه ګورا ډاکټر صاحب تاسو دا تا ته ولاګ استنه والا تا مجبور کړم زو استنه ته وا ته په درد کې تر ته ویل استنه ته وا زس ملامت ما چې استنه به بری خوازي زس خبر ما چې استه بابا لندي دا تاسو مونږ سره کوم لا راکې مونږ تاسو لا روخه پیسې بده منم وزر تر اعظم او زاره تر اعظم نه نوا تر اعظم ته خدای په خاطر ما مشرم ول لا لا چې شي کې اوسه تر سر دي شي بل راکې دا خو आवाज زنه ما دا ټول مریضات تاسو تر راځي او تاسو بم دغه کوي کوي لکه شي لکه شي خیر لکه شي مو مشرم ول نو تاسو سر مزه به څو ما زما سر مونږ خو دي نازل دی خلیته را وسته را کور دی را باندې کرو کو پدی دا نو سود ته وګور ارون سد شل زر په دې زر په دې لا کر پیسې دې لا خشه دې سې وکا لا لا چې هغه دوه دی بل کر په یو ته دا وا ته خدای په خطر باندې دنه کر پیسې دې دنه مې کر پیسې دې نه خانه می ته دا وخت خیر لا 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 خشه لا لا خشه هغه 500 زر په بزور ته پری مات ولک بس سیدی دا کر په خدای قران دې ولا بل دې نو تاسو دا سدان ته پیسې سوره کې سوره کې چغي بوې قسم تاسو خو ګوره کړه چغي بوې ته خدای په خاطر ګوره ګوره ډاکټر صاحب ګوره ته ګوره خا 300 روپۍ فیس اخلي دا غار مریض دا دا د ورځې سونه ته اخلي دوا خانه د ګوره خپل دا الته د نفر کې دا ولې چې نو خصولې کې نو هغه دوا چې په ډیر شپې په بازار کې دا کړه هغه په 300 روپۍ یو پاکټ ګولې تال ته هغه کې خرڅه مشتیا وي ډاکټر صاحب مشتیا او دا سمه رضان چې راځي تاسو ته ټولم دغه سي دا خو تاسو چور چپاول نخلولې کانو دا وګوره چې پیګې دو نو ولې ډیپلوما خلې ولې دا جالي ډیپلومونه خلګو ته خې چې فلانې متخصص او فلانې متخصص دا اډوکو دا وګوره ته دلته وای چې دا اډوکو اډوکو ډاکټر به کانو دا مو زما روغ اډوکه مات کې کزه ډاکټر نه وي نو زما مې نه خان نه وي کزه ډاکټر نه وي نو زما په دغه خان نه وي کزه ډاکټر نه وي نو دا دغه دغه باندې وي فشکنډې باندې نه ډاکټر سه ولته ما لندوی زما په دې کې سوټ کې دلته چټپټي وای ګورا وې شاپل دې وېش دې پرې دروغ دی ویلې نری پختې سره نری پختې سره وېش برابرې دي خو به هرحال زه خبره کوم زړه کړو پیځه دې ته خدای ری مونې لکه شي کور لري تاسو کړې دې بیا راځي فیس باندې زما له وختي هغه ته ولر رینجر مولا دا به مونږه وزې تاسو پارو لا لا نه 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 چې کې خدای په خطا باندې زه خبره کوم ما مو شرم وای نو څو روپې راکې وې چټپټي خبره وکړه څو راکې فرض زه ای چاته ونه وی ور نه نه ته مې واره نه ور تا خدای په خطر ور دي ډاکټر ما اے ډاکټر ما اے ډاکټر ما ډاکټر ډاکټر ما په شرم مو شرم وای د خدای په خاطر د رسول په خاطر ما مو شرم وای هاي خدای شکر یا الله بلاوا او برکت نو